اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زما خوبو پختونو ورونو مسافرو السلام علیکم تاسو خدمت کیجی استاسو ور زیر دی اور ان بتاو سے انشاءاللہ یو بل خپل کیسه کوم د مرګرو په فرمایش باندې نو د تاریخ سلسله مو لږه شاته کړی ده انشاءاللہ شروع کوو بیا او تاسو خدمت کې به انشاءاللہ تاریخ بیانو او د مسالیدار کیسه سلسله شروع کوم انشاءاللہ تاسو به خوښ شي تاسو کې سوچ وکړئ په خو به زمانه کې یو بچا و نو دا غړي لوی سلطنت او ډېر لوی بچایي وه خو خدای پاک ولې اولاد نه ورکړې نه نارینه اولاد نه زنانه یعنې نه لور ونه زوی و ودونه ډېر کړو خو پنځه شپږ ودونه کړو خو اولاد نه خدای نه و دوی به ډېر زیات پریشان وو په دغه وجه باندې یو ورځ نو یو ورځ وه چې د خپل وزیر ورته ووایي چې یاره بچا داسې کیسه ده د وزیر سره به ده د خپل راز و نیاز خبرې کولې نو دې ناستنو وزیر ته لکه ده وویل چې یاره زه ډېر زیات پریشان یم د اولاد په دغه کې چې دا دومره لویه بچایي زما د څه کار ده او سبا به مړ شم نو دا هر څه به پاتې شي سه پته نه کوي څوک به پې جنګونه کوي څوک به پې جګړې کوي وزیر ورته وایي چې یاره بچا نه امیده کېږم او ما داسې اورېدلي دي داسې په کتابونو کې لیدلي دي چې په خپلو دعاګانو چاته څه نه میلاویږي نو انسان دې د فقیرانو د اولیاء و کرامو خدمت کې زریو کې دا غینې د دواو کې د غی په دوا لاست د دواو کې نو الله پاک د غی مراد پوره کړي نو زما بچا مشوره دا ده چې بس ته په اولیاء کرامو پسې وګرځه په کیرانو ملنګانو پسې وګرځه کې دي چې د غی په دوا باندې تعالی الله پاک اولاد درکې بچا دا خبره بڑه کې واچولو اراده وکړه توکل وکړه چې را سبا بوزم چې شپه شوې ده د دربار نظامت تر څخه ختم شي دي بچا راغلي دي کور ته فقیر لباس یې چولې دی اوته چې وته دي نو روان دی یو مقبرې ته ور داخل شوی دی چې مقبرې ته ور داخل شوی دی نو هلته کې یو رڼا لیدلې ده چې رڼا لیدلې ده دې په رڼا پسې ورغلې دي نو د رڼا خواله چې دی ورغلې یو شبه بلیږي او په دغه ټایم کې سیلې او توپان هم راغلي دي سلی او توپان وری دغه کیږي او خو شمه په خپل بدستور لګېدلې ده او شمه باندې هوا هم نه راځي چې د کتلې د هغې نه ګیر چاپېر یو څلور کسان ناست دي او چې څلور واړو په زنګنانو سرونه ایښي دي او ډیوه بلیږي چې د کتلې چې یاره په دې طوفان کې په دې سیلې باران کې دا ډیوه بلیږي نو دا چې کوم دی څه غټ قلنداران دي او دا چې کوم دی نو د کمال نه خالي خلک نه دی بس بچا د ورتلو کوشش کړی دی نو ایسار شوی دی چې ودرېږه ګورم چې څوک دي څوک نه کېدی شي دي انتظار وته دلته کوم چې څه پته ولګي چې بای څوک دي څوک نه دي باچا دغه دی ځان پټکړې سایډ ته یو طرف ته دی کې دی یو فقیر چې ډیر زور دی باسه چول وشلې دلی سر روچت کړی دی نور د یارانو د شپه خو ډیره رویا ده د شپه داسې نه تیریږي او داسې کیسه کوو چې یو بل ته به خپل خپل کیسه بیان کړو رودار به بیان کو چې په تاسو سره تیر شوی دی په ما سره تیر شوی دی انور هم سرونه روچت کړی دی خبره خو دې ډیره ښکلی وکړه خو زموږ خو سلې نشته روره چې دا خپل رودار بیان کو خپل کیسه بیان کو ځکه ډیره د درد نه ډکه خو زه تا ته درخواست دی چې ته خپل کیسه شروع کړه چې په تاسو تیر شوی دی دوه ته یارانو چې تاسو خوښه ده نو زما هم خوښه ده زه خپل کیسه شروع کوم تاسو ته او زما کې سړی را د درد نه ډکه ده بس بچا هم ناست دی ځان لیخه مضبوط ځای جوړ کړی دی پرلتې والې دی ناست دی د دې اواز اوري دې فقیر کیسه شروع کړې ده چې زه داسې نه هم داسنګ چې یم زما پلار د یمن یو ډېر اوچت سوداګر زما پلار یاران دوستان ډېر زیات وو خخه خلکو پکې خراب خلکو پکې زما پلار زه چې داسې دو شپاړس اوولسو کالو شم زما پلار وفات شو چې وفات شو ډېر مال دولت دې پرېښودو زه چې کله د پلار د څلوېښتې نه وزګار شوم زما یو خور وه زما نه علاوه او یو زم خور مې واده شوی وه په وخت باندې یوازې زه وم چې یوازې زه ومه نو خور رانه مشره وه نو زه بیا د ما د پلار دوستان چې کوم وفادار دوستان وه هغې زه د خپل پلار په منصب باندې کېنولم او د کاروبار اصول راته وکړل چې دا د کاروبار دی استاد دا پلار به دا کار کوو وی
زمانہ داس دوستان راتو شو داس دوستان نہ چاپیر شو چلو پرانو غرزیانو خود غرزو دمال شوکیانو بس اخیرو رپا ما مانی داس شروع کرا چھے مال بیرانا وو ہر مخام ہر اشپا بجے کم دینو دناچ گانی محفلی وی کی دیبا او ورو رو با مالو تو ما سر چیز نقدیتو اگا بین اشپا کو میاشتو کی ما واریوزو چه می واریو زو نو بیا د پلار می چاته قرضونه غی پسې ګرځي د مغینه می قرضونه مرولل هغه وسونه وخت یې هم دو درو میاشتو کې وال بدل او دا دوستانو چې دارانه چا پیرو هر ورځ بچ کوم نه نوې نوې جنه کې راتلې او غړولې با سندري بیوی می فلی به لګې درې وی مې دا چې یا شتا خود قارون خزانم نه ټینګي وی کار می بند کړو کار می نه کوټ تجارت می شر کوم پلارو د پلار کوم تجارت مې وبند وې داسې کیسه شو یار چې زه اخره کې هغه کور مې خرڅ کړ چې کوم د پلار حویلی مې هم خرڅ کړ چې هغه مې دوړه کړه ځان مې وړوکې کو نه کور واغشتو هغه پیسې مې خرڅ شوې هغه بل کور نه مې هغه تر دې پورې داسې وخت راغی چې په ما باندې چې کوم دی نو درې ورځې لوګه تېره شوه یعنې داسې صفا شو بالکل صفا خان شو او تن پوری میو جوڑا جامع پاتے شوا جیو جوڑا جامع میں پتن پوری پاتے شوا دا سی خلق ہوئی غیو مطل دے جپا دا سی ایشے مگو گنی دکلی نمہ لنگ کیو دے وی اخیرے کی رورا لنگ دا شوما یو لنگ میں والیو سرکو یو میں بنینو دوم رد مات پلار مال حال میں والیو زو چی بس صرف یو لنگ کی پاتے شوما یو بنین کی پاتے شوما وی چی درے رد میں لوگا تیرک لن لړل د میرا نه چې یرستا خو یو خور ده راشه خور کړه لړشه کچري هغه در باندې رحم وکړو خو بیا مې د غیرت نه دغه شوم چې نه باندې ادمه نه زما دا خو ډېر بی غیرت توپ دی چې زه خور کړم زما پر پلا او عقل مې هغه ټیم راغی او قال راغی چې د روپې پم ته دار شو نو یو دوستانو پسې وګرځم چې زما مدد وکړي او یې چې مړه سړی هغه سترګې بدلې کړي چې تا موږ پیژنو نه د وخت دوستانو مطلبي وی خیر چې خبره پنځو ورځو ته ورسېده که نه د لوګي نو یې بس ویمې چې اوس خو مرې هر څه چې دي بس که بې غیرته یې کار سه زه خور کړم وی لړم خور کړم چې خور کړ لړم دروازه مې ووایه د خپلې خور نو خور مې راووته چې وی کتل نو په ځان یې راکېښودل چېر ول دا ولې وی زر یې بوتلمه وی هم ډېر غټ سوداګر کړه واده وه د پلار په وخت واده کړی وه وی ډېر راته وژړل ځکه مشره خور وي د مور په شان دي خوږیږي په ورونو باندې کشرانو باندې نو اخیره لوی نوکرانو ته ما غسل وکړو ښکلې لباس یې راله راکړو یو کمرې راله راکړه د اوسېدو لپاره بس زه پکې پرېوتم سره ماښام به راتله خور مې وو ته به تسلي مې راله کوله په دې دوران کې تقریبا میاشت ووت وایي چې میاشت ووته وایي خور ما ته وایي چې یاره روډۍ داسې خبره ده چې زه خو هم پردي کور کې واده یم او زما دا خاون څه نه وایي خو بیا موږ له پکار دي چې لکه زه تاله سه روزګار روان کړم چې ته څه دوه پیسې ګټې نو زه که دلته ما کرم اوسې نو پروا به نه بیا خو چې ته دلته بېروزګاره پروت یې نو دا اوښې به د اخر ووایي چې بایي دا تا څه دلته بېروزګاره ډېره کړې دی او زه به هم درباندې بیا بد ښکارم نو دې خورو له داسې کیسه کړې ده چې څه پیسې ټکې برابر کړي دي او دلې دا ورکړي چې ته ورشه لومبې دې ښار کې سوداګر دي او هغې دمشق ته یو خبل خوا مصر ته دغه وړي سامانونه وړي نو ته هغې سره مشوره وکړه چې کوم سامان ستا لپاره ښه دی چې تا له دغه والم او هغه قافلې سره دې کوم ته لاړ شي دې خوشحاله شو ویرالما چې کوم ښه سوداګرو لکه مشهورو هغې سره مې بیټک وکړو کېناستم محفل مې وکړه هغې راته وویل چې یاره ځوانه دا د سامان چې والې نو په دمشق زموږ قافله اوس دمشق ته روانه ده لس ورځې پس نو ته دا مال والا نه هغه مال به تا له موږ ورسو بېشکه که ته موږ سره ځې د اوبو په جاز کې هم ټیک ده او که نه ځي نو ته په اس باندې لاړ شه دمشق ته ځینې نه مخکې لاړ شه چې موږ ستا مال در ورسو نو تا له به مال درکړو بد وایي چې زه ما ورته چې بالکل صحیح ده خوشحاله شو راغلی دی خور ته یې ویلې چې دغسې دغسې کیسه را خور ورته چې بس ټیک ده خور ولا پنځه زره شرپۍ ورکړي پنځه زره شرپۍ خو ډېرې شي وي هغه ټایم کې وي په دې سودا والا بدې تلې دی بازار کې چې سوداګر وته کومه مشوره ورکړو هغه سودا یې کړې ده او بند کړې ده او سوداګر ته یې والا کړې ده چې کوم کافلي هغه رهبانانو
رحمانانو ته حوالہ کړی دا غیو دی چې بې دا باپو شر راځي پاستا ته په دمشق کې ملاویږي بس دی راغلی دی بېغمه شوي دی خور خور ته ویلي خور ته چې بنداس کی سره اوس دا 15000 اشرفې ته ځان سره والا نغدې او ته دې کافلی نه مخکې په اسباني او کل ترکیه سي ولا ورکړی دی خور او نور څه سامان مامان در صدر سي وسره تړلی دی په بل اسباني وی چې ته دا دمشق ته ځان ورسو د دینه مخکې د سره 15000 اشرفې مې ډیر شي په دا یار چې کوم دی نو پاسو شوی دی تللی دی چې تللی دی نو دې سره ځکه موږ دمشق ته رسیدلی دی چې رسیدلی دی په داسې وخت دمشق ته رسیدلی دی چې د دمشق خار دروازې بندې شوې وي چې دې سره په دروازه ورغلې دروازه بنده دا وازونه کړې دي دربانانو ته چې ور راته کولو کې د ډېر لرې نه راغلی ستړی مې مسافر یم مسافرخانه کې چې کوم دی قیام کو دننه ولا واد راغلی دی چې ور داسې کې سره چې د بادشاہ له طرفه حکم نشته په دې وجه تا ته موږ دروازه نشو کولاوالی او ته هر څوک چې دغه دې بار شپه وکړو سبا که خیر سار بانګونو مال به دروازې کولاوي د دې مینت کړو په غي دته دروازه نه کولو کړی په دې راغلی ناشته یو دیوال ته ډډه والی ده چې دیوال ته ډډه والی ده چې شپه نیوې لا رسیدلې ده نو د دیوال له پاسه پوری غاړې ده یو صندوق چې راځول ده چې یو صندوق چې راځوړن کو صندوق رور ور روان دی چې دیوال سره صندوق لګېدنو आवाज راته چې دبر کتلی په دیوال صندوق را روان دی چې صندوق را روان دی دمو درې دلی دی پاسې دلی دی تماشا کوي چې را دا خو چا جوړ غلا کړی دا هغه غلا چې کوم دین غلو په دې صندوق کې را روانه کړی دا د ځل کې لاله چوم راغلی چې زراشه چې دې سور راځي نو دا به ته زو دا غلا به ته زو وامه چې صندوق لاندې راغلی دی کړه اپړی مور پسې رويشتې دي چې پړی مې وښې درې صندوق نه په تلوار اور کولو کړی دی سره کولو کړی دی صندوق نه تالو و دې تاله ما ته کړی دی په کاڼي باندې چې کولو کړی دی نو پخې کې وډې رخکوري جنې وا چې چا په چلو چا کوان والی وو زیرګی کول اخیری زیرګی کول چې دې کتلې دی نو د جنې باندې ډېر ډېر زیات شک شوی دی ولې دا څه وسن دو دی وی چې دا څه وسن ما بل ځای کې نولې ده وی چې په غجینې باندې دې زیاته شک شوم او ګورم په به وشې کې وته ګورم دې کې غجینې چې کوم دې لک سات لا وش کړاله او دا یو واځي کو چې ظالما تا ما سره دا څه ولې وکړه تا له ما چې کوم دې خپل سره درکړو او تا ما سره دا څه ظلم وکړو سره بار ما څه سونه کړو او بیا به وشې شو وی چې ما دا اورېدلو مرګرو نه بړله ویلړ چې دې سره حضور چا به وفای کړی دا ویژه زما کله د کلی ورټه کوم کله سکو ما خو ورخه ماته نه کولایږي ویراله ما صندوق مې وتر تر راکاغو وې دې کې سو مو برا سره به مې دې په مخ واچولې او چې درود رمل لاله خو ولې دا چې مخ کې خلکو سفرونه کول ځان سره به دو هر یو سیده غسه درود رمل به ما استل مرهمونه د زخم ورتولې چې زخمی شي دغه شي به ما سره چې کوم زخم مرهمي مرهمي د زخمونو هغه مې راواغستې دې لې به زخمونو باندې ولا بولې پټه مې پیوتړلې چې پټه مې بدلو خوري دا ټوله کښې وې یعنی هغه دا نو خو بیا دې ته دونه سہولت شو چې دا په وښ کې راغله وې دې ما ته وې چې ځوانه داسې کې سوګه ته چیر سو کې خو دې تا سره خوشي خو ما نه دلته یو کنده وکنه ما په کنده کې ورغورځه او خورې را باندې واچوه ما ته چې ولې وې چې بس ما داسې کار کړی دی چې زه واپس خپل پلار د کور ته تلو نیمه او که سبا چاته پته ولګي چې زه په دې حالت یم او دغه سیما نو زما پلار به چې کوم دی د سترګو لګېدو پاتې نه شي ما ته چې ستا پلار څوک دی وي ځوانه دا خبرې ما سره مه کوه و چې زه راته سیوا وکړه وي خیر ما وی چې نه زه ستا علاج کوم ستا هر قسم پرده زه ساتم او داسې کار زه نشم کولی وي دا بیا بیا وشه شوه چې بیا وشه شوه وي بس ما هغه صندوق دی بس رابند کړو او دا دواګانې کوم چې الله پاک دا مړه مکه دا چې کوم دی نو تر سارا پوری جام دیو ساتي چې زول اسې علاج بنا وکم به بدا دې بانګو نه راوا غسل دروازې خلاص شي دروازو له جوړو اوازونو شروع بس ما دا صندوق را کاګو اس په امزا سره خپل دوس اسونو را سره مې روانې کړې او صندوق مې را کاګو خار ته مې راړ نهستو و چې خار ته مې راړ نهستو ویل ته مې تاسو دوکانونو کولو شو
تر هغې پورې دوکانونه بند وو، تر کومې چې مونځونه نه شوي، چې مونځونه څنګه سهار یو شو دوکانونه خلاص شو، خلک د جومات ته ډایرکټ دوکانونو ته راغي. بس یو دوکان ته ورلم ما او د چېر دلته ماته په کرې باندې ویلي په کار ده. وایي هغه دوکاندار راته چې زما خو ویلي شته و دغه شاته کوڅه کې ده، وایي ما ورته چې عرض یې چي وایي بس هغه راته نوکر راسره که ویلي راته وخوړل، وایي بس ما ورسره کرایي چې کوم دی نو دغه کړه متعین کړه، وایي بیانه مې وله ورکړه، صندوق مې راکاږه او نن مې ستې هغه ویلې ته اسپې مې بوتلی هر څه خپل سامان مې دننه کړه، اور مې بند کړه. وایي چې ور مې بند کړه دا جینۍ مې راواغسته او ډېر ښکلي هلته هو کټونه مټونه هر څه تیار وو په ویلې کې، داسې قسم چې لکه فرنیش وه. وایي به دا مې ډېر په طریقه باندې اوچته کړه، کټ باندې مې واچولو، ورته مې وایي چې ته دلته یا اوبه مې پېوس کولې لږې هم دې او زه زم د علاج بندوبست کوم. وایي راووتم، وایي چې راووتم، وایي مکه دوکاندار لرالم چا نه چې مې کور اغېستې وو. وایي ما ورته چې یاره داسې خبره ده چې ماته یو معالج په کار دی، حکیم طبیب چې دلته څوک دی. هغه ورته هغه راته وایي چې دې بازار کې خو طبیب نور نشته، خو په دې پلانې کوڅه کې یو نهی دی او هغه چې کوم دی نو د دې سیرولو د ګنډلو کار کوي. پوره جراح خو نه دی، طبیب خو نه دی، خو هغه دا خلک اکثر زخمی شي دغه شي نو هغې د زخمونه هم ګنډي او چېرته په خلکو دانی دغه هم سیري. نو یې بس ما ورته چې پته یې راکړه ونیو چې دغه پته یې راکړه، زه لړم وو چې لړم ور مې اوسار وختي وو. هغه راووته یا ډېر ښه سړی و، سپینه ګیرې وه، سپین ګیرې وو. وایي ما ورته چېرې دغسې کیسه ده، زه په سفر کې وم، ښځه راسره وه، ډاکوانو راباندې حمله وکړه، نو زه خو بچ شوم، ښځه مې زخمي ده ډېره زیاته او زما په حساب یې خو ځان کدن دی، که ته راسره لړې نو کیدی شي الله پاکي جوړه کړي. بس دا نه یې خپل ټنګ ټکړی راغوښتي و تلې دی ورسره، چې تلې دی ورسره نو جینۍ چې کتلې ده نو هغه جینۍ له په دې مالې تالو کې چې کوم دی کپړې ورکړې دي، تالو ولې صفائی کړې ده، تالو کې دغې وینې وې، تالو صفائی ولې کړې ده، زخمونه یې ولې ګنډلې دي چې کوم د ګنډلو ای ولې ګنډلې دي او چې کوم ده دغسې د مرحمو لګولو په هغې مرحم لګولي دي، ښکلې پټې ولې کړې دي او دلې مبارکي ورکړې ده چې جینۍ ښځه دې جوړه ده، خدای پاک مې ټیک کړي، خو په دې به سلوي ښځې دې په علاج لګي او زه به هر سار راځم او ته به ماله زه به دې ته پټې بدلوم او دومره دونه پیسې به ته هر سار ماله راکړو. د سره خو پنځه زره اشرفې وې دی خو غسور کې وي بې غمه شه. او ته به داسې کیسه کوې چې دې به غوښه راوړي روزانه او هغه به چې کوم دي نو داسې معده کوي چې بالکل هغه دومره خوړي دي چې بالکل معده وي او هغې نه به دې له روټۍ به پکې پستې او دې له به ورکې بد دا یاره انښتې دي خدمت ته. وایي چې بس خدمت ته انښتې یم، همدغه کار کوم روزانه حکیم راولم، دا حکیم څه خو دا نه یي او دې پټې بدلې او جینۍ ورو ورو ټیک کېږي. وایي چې څلوېښته مرض شوه جینۍ، حکیم ورته وایي چې ته اوس چې کوم دی شفا غسل وکړه. وایي زه لاړم، وایي ما ولې ډېرې ښکلې جامې راوړې. وایي بلکې دې ما ته وایي چې داسې کیسه وکړه چې لړ شو د دې کوڅې په د دې مارکیټو بازار په اخري ګوټ باندې یو دوکان دی د کپڑو تیاری کپڑے پکې زنانو والی خرڅېږي، ته مالې د هغې نه ښکلې جوړه راوړه. ما داسې کیسه وکړه چې زه لړم او هلته چې څنګه ورغلم نو هلته په دوکان باندې یو ډېر ښکلی ځوان ناست دی. وایي چې ما ورته وکړې زما ډېر زیات خوښ شو. وایي بس هغه خبرې شروع کړې چې ځوانه د کوم ځای د دې ځای راته نه ښکاري. وایي ما ورته چې د دې ځای نه یم، زه د یمن یم. خبرې مې کولې کولې کولې، بیا ما ورته چې ما ته چې یاره ما سره به ته ډوډۍ لځې ما ته وایي. وایي ما ورته چې زه دې وخت کې ډېر په منډه یم، ما لته دا لباس راکړه چې زه یو سم، زما ښځه بیماره ده او هغه چې کوم دی نو اوس ټیک شو شکر دی، نو هغه دا لباس بدلی نو مال لباس راکړي. لباس مې ته واغسته خو وعدې رانه واغسته چې وایي صاحب زما خواله به راځي ما سره به د پوام دغه کې. وایي ما ورته چې بس ټیک. وایي داسې کیسه وشوه چې زه راغلم خو دغه دوران کې ما سره بس اخري پیسې وې او دوړه شوې. په دې دوران کې وایي زما هغه مال هم راغلی و، مال هم ماته مېلو شو، ما اونې پونې خرڅ کړو، یعنې که د لسو زرو
اشرفو نو ما په وزر خرص کړو ولی ما ته خو د پیسو ضرورت نه امی ولی ضرورت دی په علاج او سروي غرض چې دې کوم خدمت وو دغه امی کو کار خو مې نه کو وی بد دی چې اوس لو کو رو تا جامې نه وی واچولې بس وی دغه په ما به وشي رااله دومره دغه اوسو وی هغه چې کوم دې ما ته ځوانه خپکیږه مته زما ډیر خدمت وکړو او تعالی به دې خدمت سیله درکو وی مو دې چې ما ته سیله نه درپکا بس ما زه ټول عمر بستا غلامی کوم خدمت بستا کوم ما ته سیلې ملي نه دي پکار ما نه خپل ځان جدا کوم یغه یو خاندل خیر ټیم تیرې دو وی یو ورځ ډیر زیات خپه پریشان نه ستوم نو دې ما ته وی چې ولی خپه دا به ما پوه شو پیسې سره ختم شو نو بس غلی پاتې شوم وی دې یو دوه ګوتې رقولی کله ما ته وی چې ورشه په پلانې کوڅه کې یو حویلی ده او د هغې ور به ووی او چې څوک هم راووتو نو دا خط به ولا ورکړي دا روقه به ولا ورکړي وی بس ما هغه روقه ونه کته وی لاړم چې زه هغه ته ما حویلې ته لاړم کومه چې دې نشاني راکړې وه ور مې وو وی یو تور پشي غلام راووته چې غلام راووته ما ولا روقه ورکړه وی چې روقه هغه وکته هغه ماته وی چې ځوان ودرېږي وی بس لاړو سټیم پس وی اوس شپه غلامان راووتلو او د هر یو په سر باندې یو تش پروت دی یعنې یو ښکارې پرته ده وی ما ته وی چې زه دې سره ځه دې خپل کور ته بوځه وی بس زه مخکې شوم غلامان راپسې دي وی دې چې راغلو کور ته نو وی چې تشتون یې کوز کړو ښکارې یې کوز کړو غلامان واپس کړو ده چې غلامان واپس کړو ده وی زه ما هغه تشتونه چې کوم دی نو حویلې ته رادن نه کړو وی چې مې وکتل نه د اشرفونو ډکو وزاریان شو چې تاسو ماجرا وی غیر ته چې ودا پیسې والا او په خپل مصرف کې را والا ټول ستاله ما ستاسو سونه پیسې وي تاسو ما وخوړې تاسو ما په علاج له غوړې او تاسو ما په خدمت له غوړې دا اوس ته پیسې دي ډېرې پیسې دي ډېرې شرپې وي وی دي ما ته چې راز وره داسې کیسو کچې د کوم دکان نه تا مال هغه لباس راوړ نو لړ شو دا دکان نه مال نور لباس راوړ دا د سيزونو ورو ورو دینو ټول لیکل دا د کالي ورو ورو کالي مو ټول لیکل هغه سره ورسو د زنانو وېزو ما که دکان ته لړم چې لړم نه هغه ځوان سره ډیر په مینه ملو شو چې تا ګور ما سره واده وفان کړاو ته زما خواله رانه لته ته مو جذبه تعالی روټې کوم ته مین مې د یمنو پتر رانه لی بهر وېدا چې کی سو شو چې زه ما ته چې یاره ورګه زبر خپل خزینه ته کوس کوم د خپل مال اګه ما مالک اختیار منه زما د اخینه د پوس کوم نو که اخی مال اجازه تر کو نه زبا ستا خواله راشه وی بس ته مال لباس په بس راوا او سو چیرا له ونه وی دی را ته وی چې څنګه له چانه دی لباس وی مو ته چې پلانې دکان نه وی چې دکاندار وی مو ته چې او وی چې سی وی وی مو ته چې دکاندار له خوځه مخکې ته نیو ما نه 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 ګیله مونو اگر ته مخکې دا سی ویلو چې ته له زرو ټه کوم او سر ته بیا وی نو ما ستاده وجه چې کوم نه هغه ته او نه نه لیکلی وی دی راته وی چې رچا داوت خلک ټوکرا وینا که داوت دې دلې کړی نو ته دا داوت قبول کا.